په اول قدم کې د معارف وزارت د قدرمنې رهبرۍ څخه ډېره مننه کوو. واقعا دا د دوی د خدماتو نتیجه ده چې موږ تاسې نن په افغانستان کې په 4 ولایتونو کې په هر ولایت کې په زرګونو علما کرام او طالبان په نن ورځ کې په امتحان کې شامل لرو. د دې د کلني زحماتو تکالیفو نتیجه ده چې مدارس یې تنظیم کړي دي، دارالعلومونه یې تنظیم کړي دي. د اوله صنف په نیولې دا د تر لویې دورې پورې دا سلسله د امتحان روانه ده. الله پاک جل جلاله دې نور توفیق هم د ښه خدمت ورکړي. زموږ د ملت دا یو ضروري اړتیا ده چې په دیني برخه کې موږ دغسې ځوانان ولرو، داسې علما کرام ولرو چې په هغه کې دا وړتیا پرته وي، دا استعداد پروت وي، دا جرأت پروت وي چې 6 ورځې هره ورځ د سهاره څخه تر غرمې پورې زه دې ته حاضر یم چې ستا هرې پوښتنې ته جواب ووایم. چې څه چې راته لیکلي دي هغه ته زه حاضر یم چې جواب ووایم. دا هر څوک نشي کولی، نه د هر چا کار دی. دا څوک چې دغه میدان ته راوړاندې کېږي، یو ورځ بایومټریک ته راځي، بله ورځ حاضرۍ ته راځي، بله ورځ امتحان ته 6 ورځې متصل راځي. دا په خپله د دې ښکارندوی دی چې دغه فضلای کرامو دغه طالبانو په دغه میدان کې خواري کښلي دي. نن دا د آماده دي چې امتحان ته راسي. دا د خوشحالۍ ځای دی. انشاءالله د ملت په خیر دی، د نظام په خیر دی، د دې اشخاصو خپله شخصا د دوی دپاره خیر دی، د اسلام دپاره خیر دی، د علم دپاره خیر دی. الله رب العالمین دې موږ ته د صحیح خدمت توفیق راکړي چې په دا 6 ورځو کې ستاسې قدرمنو علماو ښه خدمت وکړو. خدای مه کړه داسې د یو عالم بې عزتي وسپکه یا خدمت راڅه پاته نشي. او باور په الله وکړي ماښام مې دغه ټولو حاضرینو ته چې څوک په امتحان کې حاضرېږي د زړه د اخلاصه دعا کړې ده چې رب جل جلاله تو خو به دې امتحاناتو کې کامیاب وکړي. الله رب العالمین ټول سرلوړي او په افتخار باندې په دغه میدان کې ولره. ځکه دا ټول د افغانستان بچیان دي، افغانستان خلک دي، د هیڅ چا ناکامي موږ ته په خیر نه ده. ستاسې کامیابي او پرمختګ موږ ته خیر دی. نو رب جل جلاله هم په دې میدان کې کامیاب وکړه. موږ به مشفر ورځې انشاءالله په خدمت کې یو. تر 1000 زیات کسان ستاسې په خدماتو باندې مصروف دي. د وزارت ټول معین صاحبان په سفرونو باندې دي، اکثر د صاحبان په سفرونو باندې دي، د تخصصاتو ریاست عمومي ریاست ټول رهبري په سفرونو باندې دي. نو موږ وایو دا یو منظم کار دی. الحمدلله د اسلامي امارت ادارات هم داسې دي چې د تکابر نه سره لري، تعاون سره لري. زموږ د معارف وزارت په مابین کې بیخي دا فرق نشته چې دا اوس 2 وزارت دي که 1 وزارت. زه خو بیخي یقیني چې دا جمهوري آغا صاحب محترم، د شیخ صاحب محترم داسې حیثیت راته لري، باور وکړي لکه خپل پلار داسې د پلار مینه په ماته وه. نو همکاري هم ورسره کوم، همکاري هم ځینې غواړم او ګډ خدمت هم سره کوو. یو نظام دی، یوه سلسله د مخته په ګډه باندې سره وړو. نو ستاسې قدرمنو څه مو خواهش دا دی چې کوم د امتحان اصول کومه طریقه تاسو ته واضح شوي پر هغه طریقه باندې سم لاړ شي. د جهل او تزویر د دې څخه مخه ونیسئ. بیا علماو سره خو بیخي نه ده مناسبه، حسنات الابرار سیئات المقربین. نو زموږ ستاسې سره یو کمزوري حرکت، یو خلاف الاولام چې دی ډېر بد معلومیږي. نو چې څونه نظم مراعاتولی شئ، څومره شفافیت کولی شئ، پارچې هم ځان لرې ساتئ، د تلیفون هم ځان لرې ساتئ. خپل کوشش مو کړی دی، بندګي کوشش د اسباب په سلسله کې په دغه کوشش مکلف وي. نور به توکل پر رب جل جلاله وي. الله پاک نصرت تر سره ملګري کوي. الله تعالی مو کامیاب ولره. السلام علیکم ورحمت الله.